Bismillahirrahmanirrahim. مونږ به په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 3.4 کوېسچن نمبر 1 کې پارت 5 کوو. کوېسچن نمبر 1 کې وایي چې فایند انټي لوګریتم آف د فالوینګ نمبر. صحیح ده. دې کې به پارت 5 کوو. پهله کوېسچن لیکو نو بیا سلوشن طرف ته راځو. دې کې مونږ سره کوېسچن نمبر 1 کې پارت 5 دی 1.5463 ون باندې دلته کې دا بار لګی دی، مطلب د دې بار دا دی چې دا نیګیټیو دی. صحیح ده. د دې چې کوم دی انټي لوګ معلومول دی. ټیک شو. انټي لوګ معلومول دی د دې 1.5463. ټیک شو. ها انټي لوګ چې د دې مونږ واخلو نو مونږ سره به چې کوم هغه اننون نمبر دی، صحیح ده، هغه به مونږه فایند کوو. د کوم چې لوګریتم اخیسته شوی دی او دا انسر ته راغلی. صحیح ده. let that number is x. ٹھیک شو. نو x مونږ سره به انټي log 1.5463. صحیح شو. ها اوس دې نمبر کې 1.5463 د دې نمبر په پهله مونږ کریکټریسټک معلوم کو. د دې کریکټریسټک مونږ ویلو چې د یو نمبر لوګریتم اخیستی شوي او کوم انسر راغلی نو د هغې کې د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته دا کریکټریسټک یې. ټیک شو. نو دلته کریکټریسټک د دې 1 ماینس دی. صحیح ده. او منټیسا چې ده د دې منټیسا به مونږ سره د دې برابري د ډیسیمل پوینټ نه رائټ سایډ ته چې کوم ډیجټس وي دا مونږ سره منټیسا یې. صحیح ده. نو منټیسا مونږ سره دی 0.5463. ټیک شو. اوس د دې منټیسا چې دی په انټي لوګ کې مونږ ټیبل کې وګورو چې دې ته کوم نمبر موجود دی. صحیح ده. نو مونږ به انټي لوګ ټیبل لا واخلو. ټیبل کې مونږ دې کې لوګریتم هم یو انټي لوګ هم وي. صحیح ده. دا انټي لوګ دی. نو دا مونږ سره 0.54. صحیح ده. 0.54 چې دی دا به مونږ اوس په دې کې چک کو. دا مونږ سره شو 0.54. ټیک شو. بیا دې کې 6 او 3 دی. نو 6 نمبر کالم کې به مونږ لاندې راشو 0.4 ته مخامخ. صحیح ده. دا ویلیو ده 3516 ته. صحیح شو. دا ویلیو شو. اوس دې سره به مونږه دا 6 سره 3 دی دا. صحیح ده. نو په مین ډیفرنس کې به 3 وګورو. ټیک شو. دا مین ډیفرنس دی. دې کې مونږه دا 3 وګورو. 3 کې چې مونږه لاندې راشو ډاون. صحیح ده. دا 2 ویلیو ده. ټیک شو. دا 2 چې دا 3516 سره به 28 شي. 3516 دی. نو چې 2 ور سره شي نو دا به مونږ سره شي 3518 بشي. صحیح ده. نو ها دا چې کوم دی مونږ سره دا نمبر شو، دا کوم چې مونږه فایند کوو. ټیک شو. 3516 دی او 2 ور سره دا 8 شي. صحیح ده. 3518 بشي مونږ سره. نمبر به مونږ سره شي 3518 بشي. ټیک شو. دا مونږ سره هغه نمبر شو. صحیح ده. اوس به چې کوم دی دې نمبر سره مونږه دې نمبر کې مونږه ډیسیمل پوینټ لګو. ټیک شو. تاسو وګورئ چې مونږ سره دلته کې کریکټریسټک چې دی هغه -1 دی. صحیح شو. نو کریکټریسټک چې -1 دی نو د دې دا مطلب شو چې مونږه به د ډیسیمل پوینټ نه بعد چې دی نو لکه دې کې 0 نشته، چې دلته 1 نو بیا 0 نه، چې 1 نه ګریټر 2 نو مطلب چې 1 0 وي د ډیسیمل پوینټ نه بعد، چې 3 نو مطلب چې د ډیسیمل پوینټ نه بعد به 2 0 زی. نو اوس دا 1 دی نو دې کې به موږ سره 0 نه د ډیسیمل پوینټ نه بعد، نو دلته کې به موږ ډیسیمل پوینټ ولګو. نو دا موږ سره هغه ریکوایرډ نمبر شو x is equal to 0.3518. اوس تاسو ګورئ د دې چې تاسو کریکټریسټک معلوموي
ګوره دا 0 دی. د دې کریکټریسټک موږ په کومه طریقه معلومو چې کریکټریسټک یې موږ سره دې څه برابري ماینس ولګي. صحیح ده. او چونکې لیفت سایډ ته دا 0 دی که نه نو د دې کریکټریسټک په داسې موږ معلومو چې ډیسیمل نه به رایټ سایډ ته چې ګورو ول به ماینس ولګي. د ډیسیمل نه بعد زیروز به وګورئ نشته. صحیح ده. 0 نشته نو دلته کې به 0 شي. کو 1 0 وي نو 1 به لګوي، کو 2 0 وي نو 2 به لګوي. او دې سره پلس 1 ولګي نو د دې موږ سره کریکټریسټک ماینس 1 راشي. صحیح ده. چې کله ماینس 1 راشي نو مطلب چې دې کې د ډیسیمل پوینټ نه بعد زیروز نشته. کو فرض کا 0 و نو دلته بیا 1 پلس 1 راتلو 2 به نو مطلب چې تاسو سره کریکټریسټک 2 وي نیګیټیو 2 دې دا مطلب دی چې ډیسیمل پوینټ نه په هغه نمبر کې یو 0 چې کوم دی نو دلته کې موجود دی. صحیح ده. نو موږ چې کوم نمبر معلومو هغه موږ سره دا دی. صحیح ده. د دې تاسو لاګریتم واخلئ نو دې موږ سره دا ویلیو راځي. ټیک شو. دا کوېسچن نمبر 1 کې پارت 5 موږ سالو کړو. اوس به موږ دې کې لاست پارت وکړو 3.5526 د دې انټیلاګ به معلوم کړو. صحیح ده. کوېسچن نمبر 1 کې لاست پارت چې کوم دی 6 نمبر دا به موږ سالو کړو. ټیک شو. 6 نمبر کې موږ سره دی 3.5526 د دې انټیلاګ معلومول دی 3.5526. ټیک شو. د دې چې انټیلاګ والو موږ سره به یو نمبر راځي چې هغه موږ ته لا پته نشته نو let that number is x. ټیک شو. نو x په موږ سره برابري انټیلاګ 3.5526. صحیح ده. ها نو اوس دا نمبر نه به موږ ډیټا واخلو. موږ سره نمبر سي 3.5526. نو د دې کریکټریسټک چې دی موږ ته پته چې کریکټریسټک د ډیسیمل نه لیفت سایډ دی نو دې کریکټریسټک 3 شو. او منټیسا چې دا هغه د ډیجیټ ډیسیمل پوینټ نه رایټ سایډ دی نو موږ سره منټیسا 55 شو 26 دا منټیسا شو. اوس په موږ په انټیلاګ ټیبل کې منټیسا دا 0.5526 وګورو چې دې ته مخامخ کم نمبر دی. ټیک شو. دا موږ سره لاګ ټیبل شو. دا موږ سره انټیلاګ شو. دې کې موږ وګورو 5526 کې موږ 5526 راوړو دا شو دا 5555 شو. بیا دې 26 نو موږ به کالم 2 ګورو. دا کالم 2 شو. لاندې به راشو دې ته مخامخ دا ویلیو ده 3565 ویلیو ده. صحیح ده. بیا دې سره دلته کې دا 6 چې کوم دی نو دا په مین ډیفرنس کې ګورو. ټیک شو. نو په مین ډیفرنس کې مونږه مین ډیفرنس دی کې مونږ سره 6 دا دی. ټیک شو. دا به مونږ لاندې راشو ډاون دا به مونږ وګورو دی کې دا 5 ویلیو ده. ښه دا 5 ویلیو ده. دا به د کالم 2 کې چې کوم دا ویلیو ده 3565 دې سره به دا 58 شي. صحیح ده. دا به موږ اوس ویلیوز ولیکو. موږ سره ویلیو رااله 3565 پلس مین ډیفرنس چې دی نو هغه 5 دی. نو دا به موږ 8 کو نو د دې نه موږ سره راشي 35 او دا به شي 70. دا موږ سره نمبر راغی. ټیک شو. اوس دا کریکټریسټک چې دی دا موږ سره 3 دی. صحیح ده. نو اوس په مونږه د ډیسیمل پوینټ چې دی دا به کوم ځای کې لګو نو مونږ ته پته ده چې کله کریکټریسټک مونږ سره 3 راغلی. ټیک شو. نو مونږ سره به د دې چې کوم دی نو په نمبر کې 4 ډیجټ نه بعد
ډیسیمل پوینټ دی. صحیح ده. نو دې کې 1 2 3 4 دی، دا 4 ډیجټس دي، نو د دې ډیسیمل پوینټ چې دی 0 نه بعد دی. نو موږ سره به ایکس ویلیو چې کوم انون نمبر دی هغه به څه برابري 3570 او دلته به بس ډیسیمل پوینټ دی. ټیک شو، دا هغه نمبر دی. کریکټریسټک دلته 3 دی. صحیح ده. نو د 4 پوینټ نه بعد به مونږه ډیسیمل پوینټ لګو او هغه ولې زه تاسو ته وایم چې دا نمبر یې. صحیح ده. او د دې تاسو کریکټریسټک معلوموي. نو کریکټریسټک موږ څنګه معلومو چې دلته ډیسیمل پوینټ یې لیفټ سایډ ته موږ انسي ګورو 1 2 3 4 4 دی. 4 ماینس 1 چې دی دا موږ سره کریکټریسټک 4 ماینس 1 سره راځي 3. ټیک شو. دې چې تاسو کله لوګریتم اخلئ او د هغې کومه ویلیو راځي هغې کې دا ډیسیمل لیفټ سایډ ته چې دا به 3 راځي. ټیک شو. پریویس لیکچر کې دا کړي. د دې چې موږ لوګریتم والو نو موږ سره به دا ویلیو راکوي. ټیک شو. نو چې دا ویلیو راکوي د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته دا سی دا کریکټریسټک وي. ټیک شو. د کریکټریسټک بغیر کلکولیټر چې موږ معلومو نو دې سایډ ته را ډیجټ وسمار شو 1 2 3 4 ډیجټس دي. نو 4 ماینس 1 نو 3 راشي. نو دا 3 نو بس موږ سره کریکټریسټک آلریډي 3 ګیون دی. موږ به 4 ډیجټ بعد د دې ډیسیمل پوینټ لګاو. صحیح ده. دا د دې انسر دی چې کوم نمبر موږ معلومو. ټیک شو. انټي لاګ د دې برابر دی. صحیح ده. دا کوېسچن هلته ختم.